الله پاک د انسان د پاره یو شمیر نعمتونه پیدا کړی دي. په هغه نعمتونو کې یو نعمت بجلی هم ده. د کمې نه بغیر چې د انسان ژوند تیرول ډیر ګران دي. د تحصیلي رستم محله ګل آباد ځایي ولس د تیرو څلورو ورځو نه بغیر بجلی ژوند تیروي. د کلي ټرانسفارمر یې خراب شوی او په څلورو ورځو کې یې چا هم تپوس ونه کړو. ځایي ولس وایي چې ایم این ای ایم پی ای زموږ کال نه ریسیو کوي او په الیکشن کې مونږ اوټ تحریک انصاف له ورکړی چې اوس په خپل اوټ پیمانه یو. ځایي ولس وایي چې ټرانسفارمر له مو د کور په سر 200 روپۍ راغونډې کړي او اوس په چندو باندې د خپل کلي ټرانسفارمر سمو. ټول دا محله والا ټول راجمع شوي. تاسو یې نه دا څلورم ورځ ده. دلته چې کوم دینو د اوبو تکلیف ته بجلی نشته او چا سره چې غوخه به هغه فریجونو کې خراب شوي چا وغورځولې او بیگا مونږ وګرځېدو. د هر کور نه چې کوم دین مونږه د کور د میټر په سر 200 روپۍ پیمنټ راغون کو او هغه چې کوم دین مونږه ټرانسفارمر مونږه چې کوم دي سیاسي رسوخ پدې کې وکړو. دا درې مرز چې خپل ایم پی ای ته چې کوم دین زمونږه چې کوم دلته ورکران دي د پی ټی ای د هول مونږ ټول د پی ټی ای زب کو تقریبا درته دوم چې دا د پی ټی ای لړکانه ده. او قسم سره وایم چې په تیر الیکشن کې به واحد یو دا علاقې چې په دې کې به یو ووټ هم د پی ټی آی نه ځای شوی ټول په ټوله پی ټی آی ته ملو شوی. او د هغې باوجود چې کم دن نن زموږ دا حال دی چې کم از کم 100 رنګونه چې کم دن مونږ خپل ایم پی ای ته کړي دي زموږ ورکرانو کړي دي مونږ ته ریفلی نه شوی مونږ ته چې کم دن واپس چې کم دن هغې دا ویلی نه دي هغې د نمبر اٹینډ کړی نه سره او مونږ خپل اپنی مدد آپ پانې چې کم دن دا کار شروع کړی دی. یاد دی وی چې د محله ګل آباد په کورونو کې د سکلو او په جمعهتونو کې د ودس لپاره او به هم نشته او د قربانو غوخه وتا په پرجونو کې ښخاش وي. قربانو کې مریضان دي ته وو تکلیف ته زموږ په جمعهت کې په کورونو کې دچا کارو بنښته. څوک د یو نوړي څوک د بل نوړي دا ماشومان موږ کورونو ته لګو او د سکو پر وړي کنه. دا سوره د افسوس خبره ده. دا زموږ ایم ان ایل ایم پی ایل نه دی پکار چې زموږ د دې حالات دغه والی غم کی تا اوټ د پاره خو سره هر وخت فکر یو او په کوسه کوسه باندې ګرځي او مینتونه کوي او مونږه قسم نه تخرو چې مونږه دی حکومت له مونږه خپل باندې اوټ ورکړي زمونږه ټول خاندان ولا اوټ ورکړي دي او د دې د پاره مر کړي چې دا نوی حکومت جوړ شي چې مونږ ته سہولت ملاوي شي. زه خو پر حکومت نه دا کوم او د خپل مینه ایم پی ای صاحب نه چې دې موږ سورنګونه کړی دي او سورنګي د یو رنګ جواب نه ورکړي نو دلې ووٹ دو پاره خودی په کوسه و ګرځي او چې مجھے ووٹ دے دے مجھے ووٹ دے دو اور کام کچھ بھی نہیں کرتے. د محله ګل آباد ځایي ولس وایي کو چې 45 غنټو کې زموږ د کلی ټرانسفارمر سم نه شو نو موږ به د رستم مین چوک لهر کې سم ټرافیک لپاره بندو. د کیمرا ټیم سره عمر خاک سره رستم نیوز مردان.